د ښاروال بې بارانه چترۍ تاوده غبرګونونه راپارولي دي. د سلطان زوی ځواب دا څه معنا لري؟ د ټولو نه وړاندې زموږ شاندار ټي وي چینل او فیسبوک پاڼه خوښه کړئ. د کابل نوي ټاکل شوي ښاروال داود سلطان زوی یوې خپرې شوي ویډیو او انځورونو پر افغان ټولنیزو شبکو تاوده غبرګونونه راپارولي دي. د خپره شوي ویډیو کې ښکاري چې داود سلطان زوی د کابل ښار کې وینانوایي ته ورغلی دی. یو بل کس یې د دې لپاره پر سر چترۍ نیولې او ورسره ګرځي چې ښکاري یا یې د لمر وړانګې ونه وهي یا هم له باران پناه شي. خو دغه تشریفاتو خلک غوسه کړي دي. دلته د یو شمېر ټولنیزو شبکو کارکوونکو غبرګونونه راخلو. د ټولنیزو شبکو یو مخکښ نجیب ننګیال دا ویډیو خپره کړې او ورسره یې لیکلي دي: ماته د سلطان زوی صاحب چترۍ او په ځان پاملرنې خوند راکړ. ما اورېدلي وو یو وخت د کابل ښاروال غلام محمد فرهاد و. خپله به یې بیلچه او کولنګ لاس کې و. سړکونه یې جوړول د کابل اکثریت پراخ سړکونه د هغه له برکته دي. کار به یې هم داسې کاوه چې پیاز او سپوره ډوډۍ به یې په ملا پسې تړلې وه، لګیا به و. لیکوال او ژورنالیست اجمل آن د شوي ویډیو د یو بل چالواله ریټویټ کړی او لیکل یې پرې کړي دي. د ټولنیزو شبکو یو بل کارکوونکي آصف شینواري لیکلي: په کوم هیواد کې چې چارواکو ځانونه د ولس خادمان نه بلکې حاکمان ګڼل، نو هلته د عدالت او خدمت تمه مه کوه. چې کابل ښاروال له لمره ځان پټوي، نو په سرو غرمو د کارګرو او مزدورانو له حاله به څه خبر شي؟ پوهان دانش په نوم یو وطن بیا دا انځورونه خپاره کړي او ورسره یې لیکلي: دا 94 کلنه ملکه الزابت د لندن ملکه په دې عمر کې چترۍ یې خپله سنباله کړې. کوم څوک ورسره نشته بیا په داسې یو هیواد کې، مګر د 15,000 کلن باتور تاریخ لرونکي هیواد چارواکي چې اوس مهال هیواد د ستر فقر او ناورین سره لاس او ګریوان دی د چترۍ نیولو لپاره چې نه باران شته نه ګلی یو بل ځوان نیسي. د دې هیواد چارواکي سوال هم د بل هیواده کوي او خرید هم د همهغه هیواد کوي چې هر جنس په یورو او ډالرو وي. زما په ان دوی د شرم او حیا په نوم هیڅ نه پیژني. د دوی په حال افسوس پکار وي. عبدالله پیکار پر خپل ټویټر لیکلي: د یو فقیر ښار احمق فرعون سلطان زوی فکر کوي چې د نیویارک ښاروال دی. یو څوک چې د خپل عمر په وروستي پړاو کې تر دې بریده احمق او پوک وي، نو کله به هوښیار شي. ولسمشر غني دی د دې لپاره استخدام کړي چې د تیرو غلو ښاروالانو ګناهونه جبیره کړي، مګر دا سپینګیره ټامي د فرعون اکټونه کوي. بل پلو د کابل ښاروالۍ د دومره سختو نیوکو په غبرګون کې سپیناوی کړی، ویلي دي چې دا چترۍ د کوم شخص لطف او ښاروال تشریفات نه دي غوښتي. د کابل ښاروالۍ لیکلي چې چترۍ پرې چا داسې محل نیولي چې شدید باران ورېده، خو په عین حال کې د ښاغلي سلطان زوی دې سپیناوي هم د نیوکو ځای پیدا کړی. په ویډیو کې نه ښکاري چې باران شته که نه، خو ښاروالۍ لیکلي چې د شدید باران له امله یې پر سر چترۍ نیولې وه. ډیرو خلکو له ویډیو او انځورونو لیدلو وروسته لیکلي چې باران نه بلکې له لمر یې ځان پناه کړی دی. په داسې یو وضعیت او هیواد کې چې اکثر خلک تر فقر لاندې ژوند کوي، د حاکمانو داسې ځان ښکارول او تګلاره مناسبه نه ده، ځکه خلک د یوه ماښامي ډوډۍ ته اړتیا لري خو وس یې نشته. خلک غواړي د داسې ځان ښودنې او ساتنې پر ځای باید دوی ته کار وشي. ښار یې ښکلی شي، ښاري فرهنګ ورته په منظمه توګه وریاد شي. حد اقل د کابل د ښار بویونه ورک شي، هغه بویونه چې بهیدونکو سیندونو او اوبو ته رسېدلي. او ان دا ښار د نړۍ د چټلو ښارونو په قطار کې تر ټولو مخکښ ښودل کیږي. په ټولنیزو رسنیو د ځوانې طبقې داسې توند غبرګون دا معنا هم ورکوي چې خلک هر څه له نږدې څاري، ښه او بد سم پیژني او په واقعیت کې کار غواړي. ښاغلی سلطان زوی دی د کابل ښار پاکوالي ته پام وکړي. هغه د هغه ګندګیو د پاکولو بیل ته لاس کړي چې له څو کلونو راهیسې د کار پر ځای ډیر پام جیب ډکولو ته شوی و. له داود سلطان زوی همداسې تمه کیږي، ځکه د کابل ښاروالي د هیواد د پلازمینې منظموالي، پاکوالي او ښکلا ورکولو دنده لري. باید همداسې وکړي. که ښاغلی سلطان زوی او نور چارواکي همداسې تشریفات کوي او د کار دره کې نه لګي، نو پخواني سوچونه دې لرې کړي چې پوښتنه یې نشته. حاکمان باید خدمتګاران وي، که نه شول نو ولس او ټولنې دې حکومت ته پولیس، څارنوال، قاضي او محکمه ورکړي. نو بیا له هر یو پوښتنه کولی شي، ځکه دا یې حق او وطن یې مالکیت دی. د نورو جالبو معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب او فیسبوک پاڼه خوښه کړئ. ښه وخت تر بلې ویډیو مو په لوی خدای سپارم. له دعاګانو مو